د کرکټ مینوالو په سلامونو مو هرکلی کوو. په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. د کرکټ مینوالو، که مو چیرته تر اوسه پورې زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی، همدا اوسې سبسکرایب کړئ تر څو زموږ له هرې نوې ویډیو برخمن شئ. د کرکټ مینوالو، نن درته یو بل خبر او ډیر بد خبر، هغه دا چې سږ کال د شپږیزې ټورنمنټ نه ترسره کیږي. دا چې ولې، دلایل څه دي، په دې ویډیو کې راسره لیدلی شئ. د کرکټ مینوالو، د افغانستان د کرکټ بورډ لخوا په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې سږ کال شپږیزه ټورنمنټ نه ترسره کیږي، او د نه ترسره کېدو لامل یې مالي سپانسر نشتوالی ښودلی دی. تر دې وړاندې د کرکټ بورډ لخوا په خپره شوې اعلامیه کې راغلي ول چې د زیمبابوې او د هغې تر څنګ د سریلانکا او نیوزیلینډ سره هم د درې شلویزو لوبو سیریزونه لغوه اعلان شوي ول. چې یادې سیالۍ د افغانستان د کرکټ لپاره ډېر حیاتي ارزښت لري، ځکه چې افغانستان سږ کال په ایشیا کپ او تر هغې وروسته په شل اوریز نړیوال جام کې هم لوبیږي. اوس دا دی تر ټولو غټه ضربه د افغانستان داخلي کرکټ ته، ځکه موږ په داخلي کرکټ کې نوي ځوانان پیدا کوو. همدا نوي ځوانان بیا الف لوبډلې او تر الف لوبډلې وروسته بیا ملي لوبډلې ته لار پیدا کوي. چې ښه بېلګه یې راشد ارمان، مجیب الرحمن او دولت زادران او داسې نور لوبغاړي دي. د کرکټ مینوالو، ستاسو په اند د شپږیزې ټورنمنټ ترسره کول څومره اړین دي د افغانستان د داخلي کرکټ او د ملي لوبډلې د تمریناتو لپاره؟ ځکه ملي لوبډله د دې کال په لسمه میاشت اکتوبر کې آسترالیا ته ځي او هلته په شل اوریز نړیوال جام کې برخه اخلي. د کرکټ مینوالو، تر دې وړاندې د شپږیزې ټورنمنټ ډېر زیات مینوال درلودلی، نو ځکه د کرکټ مینوال غوښتنه کوي چې سږ کال دې هم یاد لیک ترسره شي. موږ ستاسو ځواب ته په تمه یو. مننه.